بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو. نن زمونږ په فارم کې 15 ورځ ده. د 15 ورځې د فارم وزټ پتا ست کوو. نو څنګه چې تاسو یې نه چې چرګان ورسته ورځ ماشاءالله حقيقي او پټې دوه طرف روان دي. څنګه چې پرونی ویډیو کې هم تاسو ما ویلو چې را د کې چې دا کم سرواله په چر کې ښکاریږي دا مردار باندې چې دا ورځي او د سره بیا د هغه باندې شروع کیږي او دا سب بیماری نه داسنه چې کم نیورونه بایګان دي کم چې پارم په اول د باندې کوي چې هغه په دې مبارک کې فکر من شي چې را دا چې دا کم سرواله چې دا سب بیماری نه بلکې دا بیماری نه نارمل په دې چرګانو کې دا وی. نانی ویډیو کې یو بل ټیپس درکو کله چې تاسو وایي چې را چرګان مشغول وي او منډه ترلې وهي نو دا غي د پاره وتا سودا کار وکړي چې داسې دو بسکټو دا کم پیکټ چی یا د پاپړو دا غي نه بعد داسې پیسونه جوړ کای واړو او دا با دوی ته ورځوي دي دی با بیا د دوی مشغول وي او دا دوی یو طرف ته بل طرف ته بیا د دې سره دوی منډه ترلې وي او ورزش هم کیږي نو دا به هم د دې لپاره د مشغولتیا باعث وي. دا تاسو په درې مثلورم ورځ نه هم کولای شئ چې کله دا چرګان شي دا وړوي او د پندې دوه خطر زیات وي تاسو چې را مشغول وي چې پندې دینه نو دا تاسو پاغي ورځو کې هم کولای شئ. نو دا زه په ځای ورته مونږ ورځو دا دوی څنګه چې تاسو یې نه هغه چرګ واغستو او بل طرف ته وړي بیا بل راځي هغه ته اخلي په دې طریقه سره دوی مشغول وي. نو تاسو ته د فارم وزټ کوو. خوراک چې دی نو خوراک مخکنه کوم خوراک چې وو هغه لګ نری وو. اوس کوم دا خوراک چې دی دا غټ خوراک دی دا تقریبا یو لسمه دولسمه ورځ نه تاسو شروع کولای شئ د لاسو ورځې پورې عموما چې نو هغه کم نری خوراک چې هغه ورکول پکار وي. بل لسمه یو لسمه ورځ نه تاسو په دې کې تقریبا سلورم ایسا یا پنځم ایسا چې دی په خوراک کې تاسو د جوارو کم دل چې هغه تاسو ورکولای شئ د هغه سره د دې چرګانو کم بڼه چې هغه شروع شي او د کم مرداري بڼه چې دا ورځي کوجر پرس کا تاسو دل ورنکړن اکثر بیا په چرګانو باندې بڼه کم وي غوښ ډېرې لیکن بڼه چې بڼه کم وي نو دې سره هغه بربڼ ښکاریږي نو تاسو لپاره پکار دی چې را یو لسمه دولسمه ورځ کې بیا تاسو ورسره جوارو دل هم شروع کړئ. نو دا تاسو ته د فارم وزټ وکړو او د 14 ورځې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو په همت کې حاضرېږو. نو نه ویډیو د دې پورې ورځې سره تاسو نه اجازه غواړو د الله پامان حد او آباد اوسئ. السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن زمونږ په فارم کې 14 ورځ ده. د 14 ورځ کې هم هغه زوړ وټامین چې دي هغه سٹارټ دی او د چرګانو هم تاسو ته لږ وزټ کوو. چرګانو ماشاءالله ورسته روزه پراخ کوي او څنګه چې پرونی ویډیو کې تاسو ما ویلو چې را دې کې کوم د سرواله چې ښکاریږي دا مرداري باندې ورځولې دي او اوس چې دینو د سپینې غټي باندې شروع کړی دي. نو زه تاسو ته د فارم لږ وزټ کوم. کمرونه هم چې د فارم متعلق تاسو کول غواړي هغه د کامنټس په ذریعہ سره زموږ سره رابطه کولی شي چې موږ ته کوم معلومات هم وي د هغې په باره کې به هغوی ته معلومات ورکوو. نو دا د نن 14 ورځ ده
14 ورځ کې چرګانو سایز او وزن ته تاسو کتلی وي. نو نننی ورځ کې نور څه نوي تازه نشته چې د هغې په حواله سره تاسو ته ووایو. نو د نوی ویډیو په دې ځای باندې ختمو. سبانه ورځ سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږو. د دې سره تاسو نه اجازت غواړو. د الله په امان، ښاد او آباد اوسئ. السلام علیکم.